what is کمپیوټر څه شی ده کمپیوټر موږ تاسو څنګه تعریفو داسې تعریفو ډېر تعریفونه کېدلی شي خلک وکړي مختلف تعریفونه شاید وکړي خو تر ټولو بهترین تعریف چې دا هغه داسې ده چې کمپیوټر is چې کور د لارې دی درسره ولیکئ advanced electronic computer is an advanced electronic and programmable machine کمپیوټر یو پرمختللی برېښناییز او پروګرام منونکی ماشین دی which can check data کوم چې کولی شي ډیټا واخلي ډیټا as input په څه رقم ته یې اخلي د input په حیث چې کله یې واخیسته له هغې وروسته storage هغه دا څه ته ذخیره کوي چې کله ذخیره شي process on it په هغې باندې څه ته عملیه ورباندې اجرا کوي process on it په هغې باندې عملیه اجرا کوي او د عملیې له اجرا کولو څخه وروسته and deals out څه ته بهر راوباسي deals out څه معنی بهر رایستل deals out بهر راوباسي څه شی بهر راوباسي د result څه شی بهر راوباسي نتیجه چا ته راوباسي to the user چا ته راوباسي استعمالوونکي ته څوک چې د کمپیوټر کاروي څه به یې راوباسي as output د output په حیث as output د output په حیث یې راوباسي ګوره ورته کمپیوټر یو پرمختللی برېښناییز او پروګرام منونکی ماشین دی کمپیوټر څه رقم ماشین دی پرمختللی ډېر ماشینالات ډېر نور هم شته خو پرمختللي نه دي فرض کړئ مدار یو ماشین دی دا پکه یو ماشین دی دا سکرین یو ماشین دی ولیټ یو ماشین دی ډېر شیان دي چې هغه ماشینالات دي خو پرمختللي نه دي مګر کمپیوټر ډېر یو پرمختللی ماشین دی بیخي ډېر اعلی ماشین دی الکترونیک په څه شي باندې کار کوي برق باندې پروګرامینګل دریم شرط پکې دا ده چې کمپیوټر پروګرام منونکی ده دې کې پروګرامونه کار کوي ورډ اکسل پاورپوینټ فوټوشاپ پلګرا او داسې مختلف نور پروګرامونه په دې کې استعمالوو ماشین دی چې دا ماشین لکه څنګه چې نور ماشینالات دي پاکا څنګه دی جنریټر دی داسې لیب دی داسې مختلف نور ماشینالات داسې دا هم یو ماشین دی دغه ماشین څه رقم دی معلومات د انفوټ په حیث کاخو کله چې موږ دې ته معلومات ورکوو دا انفوټ کوو لکه دغه ټکسټ چې تاسې د دې سکرین پر مخ اوس مهال ویلی دا انفارمیشن دی دا معلومات کمپیوټر ته ما ورکړل زه یو یوزر یم ما معلومات کمپیوټر ته ورکړل څنګه مې ورکړل انفوټ مې د څه شي په واسطه د کیدو په واسطه کمپیوټر دا ځان سره سټور کړي دي ویلي سکرین پر مخ تاسو ته ښکاري دا چې څنګه ما دا هم کړل ډایرکټ ټبلیټ نه شول کړه ختم نه شول د سکرین پر مخ پاتې دي نو څه یې کړل سټور ذخیره یې کړل او بیا دې باندې څه کوي عملیه اجرا کوي وروسته کېدلی شي دې باندې عملیه موږ اجرا کړو او د عملیې نه اجرا کولو څخه وروسته همدغه اوس مهال دې باندې ډایرکټ عملیه اجرا هم شوه کله چې ما دلته د یو بټن ویه مثلا A بټن یا B یا C یا any بل بټن د کیبورډ وهه نو دغه ABCD کمپیوټر ته معلومات نه کېږي چې A څه شی ده B څه شی ده C څه شی ده انسان خو نه ده که نه چې ABCD وکړي دا یوازې دغه تصویر پېژني د A تصویر د B تصویر د C تصویر د ټولو کرکټر یا د ټولو تصویرونه پېژني بیا هلته په کیبورډ کې د کیبورډ خواته درکي لاینونه دي هغې باندې درک خلاصوي چې په کوم لاین باندې درک خلاص شو د هغې لاین سره مطابق یو تصویر په سکرین ښکاري موږ کمپیوټر کو ABCD باندې نه دی خبر نو هلته ما ته څه وکړي هغه تصویر دی تورې کره کړي زه هغه تصویر توری شړه دغه دا تصویر د تورې په حیث پېژنم نو به د دې سره یو ډول پروسس اجرا شو دا پروسس ډېر په تیزه اجرا شو څنګه چې زه دلته بټن وهم جي دلته سیکنډ هم تېر شوی نری پروسس اجرا ما ته دا توری وکړل شو نو دلته یو پروسس اجرا شو هغه توری سټور شو او ما ته ریزلټ هم ښکاره شو ریزلټ ما ته سکرین باندې چې دغه سکرین باندې لیکنه ښکاري دا د دې پروسس چې ده ریزلټ دی په موضوع مو سم خلاصېږي and gives out the result او نتیجه راوباسي as output د output په حیث چې ریزلټ تا ته راووته دا ریزلټ د څه شي په واسطه راوځي د output په واسطه دلته وګوره موږ تاسې دې تعریف نه مختلف شیان راوباسو لومړی څه شی ترې راوباسو لومړی ترې دا راوباسو چې کمپیوټر سره کوم ماشین دی پروګرامبل پروګرام منونکی پروګرامونو ته موږ تاسو څه وایو سافټویر څه ورته وایو سافټویر دا چې دی ماشین دی ماشین چې کله ستاسې نوم واورئ ستاسې ذهن ته شي په راشي یوه ماده ذهن ته راځي اوس پکا یو ماشین د مږې وجود لري لیټ ماشین دی ندي وجود لري کمپیوټر یو ماشین دی نو معنا څه ده یو مادي وجود لرونکی یو شی ده معنا څه ده هارډویر ورنه مطلب دی څه شی ورنه مطلب دی هارډویر کمپیوټر دغه دوه برخې څخه جوړ شوی ده چې یو سافټویر دی یو هارډویر دی دا د کمپیوټر هغه لوی جوړونکي اجزا دي